مهم خبر د سپین بولدک چمن لار بیا تړل شوې. ځایي اوسیدونکي د لارې تړل کېدو زموږ پر ژوند او کاروبار منفي اغیز کړی. سلام، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. د سرحدي نیوز قدرمن لیدونکو ښه راغلاست نن ورځې مهم خبر ته. د سپین بولدک چمن لارې بیا تړل کېدو وروسته د سیمې یو شمېر اوسیدونکي وایي د دې لارې تړل کېدلو د دوی پر ژوند او کاروبار منفي اغیز کړی دی. د سپین بولدک چمن لاره چې له څه باندې لسو میاشتو تړل کېدو وروسته د یوې ورځې لپاره پرانیستل شوې وه، بیا تړل کېدو یې د دې لارې د دواړو غاړو اوسیدونکو اندېښمن کړي او د بېوزلۍ او بیکارۍ له زیاتېدو شکایت کوي. د چمن ولسوالۍ د راز محمد کلي یو اوسیدونکي ذوالفقار د سې شنبې په ورځ ازادي راډیو ته وویل چې د لارې بندېدو د خلکو پر ژوند منفي اغېز کړی دی. هغه وویل موږ یې په قفس پنجره کې بند کړي یو، موږ یې له روزګار، کښت، کار او له هر څه محروم کړي یو. په هر کور کې ماشومان له زده کړو پاتې دي، ځکه پلرونه یې د زده کړو د پیسو د ورکړې وس نه لري، ځکه کومې پیسې یې چې ورځ کې پیدا کولې اوس یې پرې بندي کړي دي. وروسته له هغې چې د پاکستان حکومت د چمن لاره له څه باندې لسو میاشتو وروسته د یکشنبې په ورځ د تګ راتګ پر مخ پرانیستله، پرلت کوونکو خپل اعتراضونه پای ته ورسول، خو یوه ورځ وروسته دغه لاره بیرته وتړل شوه. د پاکستان حکومت لا د دې پریکړې د بدلون لامل نه دی په ډاګه شوی. تر دې مخکې د بلوچستان د کورنیو چارو پخواني وزیر ملک عنایت کاسي د یکشنبې په ورځ د جولای په 21مه د چمن لارې د پرانیستلو اعلان وکړ او اعتراض کوونکو ته یې ډاډ ورکړ چې وروسته له دې پر تګ راتګ د دوی شناختي کارتونه او تذکیرو ته په کتنې کیږي. په چمن کې اعتراض کوونکو چې د افغاني تذکیرو او پاکستاني شناختي کارتونو پر بنسټ یې پر دې لاره تګ راتګ غوښتل وویل چې د پاکستان حکومت د دوی غوښتنې منلې دي. په همدې حال کې په چمن کې یو شمېر اعتراض کوونکي خبرداری ورکوي چې که یې غوښتنې ونه منل شي نو بیا به خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي. یو ورځ کوونکي حاجي عبدالمنان ازادي راډیو ته وویل د اعتراضونو د پراخولو امکانات شته، لاریونونه او احتجاجونه به پیل شي، هر څه چې امکان ولري کوو یې. خلک غواړي چې د لسو میاشتو زحمتونه یې خوشي لاړ نشي او عملي شي. خو په چمن کې د اعتراض کوونکو ویان صادق خان ارڅکزي ازادي راډیو ته وویل چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د لارې د خلاصولو لپاره غونډې او ناستې روانې دي. هغه وویل 4 یا 5 ورځې وروسته د لاره خلاصیږي او پولو کې هم خبرې اترې روانې دي. پاکستاني جنرال په چمن کې ناسته لري، افغانستان لوري سره خبرې شوي او لاره به د ټول عمر لپاره خلاصیږي او نور به هیڅ ستونزه نه وي. د یادونې ده چې په چمن کې اعتراض کوونکو څه باندې 10 میاشتې مخکې د پاکستان لخوا د پاسپورټ او ویزې د لازمي کولو په غبرګون کې خپل اعتراضونه پیل کړل او غوښتنه یې کوله چې په دغه لارې ته د پاکستاني شناخت کارتونه او افغاني تذکرې باندې د تلو راتلو اجازه ورکړل شي. د سرحدي نیوز قدرمن لیدونکو دا و د نن چمشو ویډیو تر بیخي چارې ښه وخت.